تاچ دستار تڑی سرخی دا قافلی دغدی پچاچ فخر اکابر کوي دلی دغدی د سبا زیر دی قابلا هم د شمل دغدی د سبا زیر دی قابلا هم د شمل دغدی دا د عظمت او شریعت د حوصلی گلونا نیولی بیا د 400 اسلامی گلونا نیولی بیا د 400 اسلامی گلونا او نن چې بیلیږي استادان او شاگردان جاړي یا درو دیوار د مدرسې پس ایوان جاړي د سو لحظو سالو اوس ټول عمر هجران جاړي د سو لحظو سال اوس ټول عمر هجران جاړي لکه د مور د جولې درومي قافلې ګلونا لکه د مور د جولې درومي قافلې ګلونا نیولې بیا د 400 اسلامی ګلونا زه چې خورېږې په دنیا د دین مشال واخلې زه چې خورېږې په دنیا د دین مشال واخلې دغه غیر دینو لا د علم تورو ډال واخلې د استادانو اجازت لاس د کمال واخلې د استادانو اجازت لاس د کمال واخلې په هر ډګر چې منصب شي د فیدې ګلونا نیولې بیا د 400 اسلامی ګلونا نیولې بیا د 400 اسلامی ګلونا صد نرگس صدا گلاب سبابونی گلونا نیولې بیا د 400 اسلامی ګلونا نیولې بیا د 400 اسلامی ګلونا یا شیخ صاحب زمون غلام صادق زمون غمخوار نشتا زار شیخ صاحب زمون غلام محمد صادق غمخوار نشتا هاغه د علم و عرفان لړو ښکلي مینار نشتا فیض الفرید تفسیر لیکن کے یا حسن دار نشتا فیض الفرید تفسیر لیکن کے یا حسن دار نشتا یا پجدای دخپل محسن دسترگی سری گلونا پجدای دخپل محسن دسترگی سری گلونا نیولې بیا د 400 اسلامی ګلونا نیولې بیا د 400 اسلامی ګلونا صد نرگس صدا گلاب سبابونی ګلونا نیولې بیا د 400 اسلامی ګلونا زا سید محمد گوهر شاه شیخ صاحب منیر کاروان یا سید محمد گوهر شاه شیخ صاحب منیر کاروان دهش نگر وطلی تورا دهر یوم دان دغد ختم نبوت او جمعیت نہ قربان دغا د ختم نبوت او جمعیت نہ قربان پا برکت یہ تیاری گی د شملی گلونا
پا برکت یہ تیاری گی د شملی گلنا نیولی بیا د 400 اسلامی گلنا محبوب الخاص عام مفتی عبداللہ شاہ استایما زار محبوب الخاص عام مفتی عبداللہ شاہ استایما پیر کامل کاند حیا عود تقوی استایما پیر کامل حکاند حیا عود تقوی استایم کن عبد الرؤوف شاکر گل د سبا استایم کن عبد الرؤوف شاکر گل د سبا استایم وایم چکڑم دی قدا ورو تالگی گلنا وایم چکڑم دی قدا ورو تالگی گلنا نیولی بیا د 400 اسلامی گلنا بشیر الحق مولانا شیخ محمد نبی استاذان عبد الواحد سے مولانا خائست دے گلستان مولانا احمد مجتبی میں دزڑ سرد قربان مولانا احمد مجتبی میں دزڑ سرد قربان مدرسین دی دلتا مدرسین دلتا کل حمد سلسلی گلنا مدرسین دلتا کل حمد سلسلی گلنا نیولی بیا د 400 اسلامی گلنا نیولی بیا د 400 اسلامی گلنا قائد زمنگ مولانا فضل الرحمن لری آمین قائد زمنگ مولانا فضل الرحمن لری دا اسرائیل امداد گرو لے طوفان لری دا اسرائیل امداد گرو لے طوفان لری دب دسترگو بد نظرو میں پامان لرے دب دسترگو بد نظر میں پامان لرے داچی دنیا تر نظاری گی ور پسی گلنا داچی دنیا تر نظاری گی ور پسی گلنا نیولی بیا د 400 اسلامی گلنا صدا نرگس صدا گلاب سبابونی گلنا نیولی بیا د 400 اسلامی گلنا سراج الحق سراج وایا یا دواسر گلان سراج الحق سراج وایا یا دواسر گلان د تخیل گلشن سمسو کاور واسر گلان فضل من شاشاگر تکلا ورک واسر گلان د شاعر پتار ہمیشہ سپیری گلنا نیولی بیا د 400 اسلامی